ونصلي على رسول الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دين أول دقاقر دلخات وشتشان وزرقرانو وسرى وسرى ومن ملي مصر الحاج شجدين سيب وسرى دا قوم بوكي خيل قوم زخا خيل افريدي قوم شرماني قوم شنواني او قوم ملاغولي ومسرى رغلي طول ميمانا مشان وبشان طول تاد زلكمنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زيدا تالكشان على زلي من بسيمة كرواني والحمد لله زا چکرا د شنواری کون د انتر کیګم د خیبر نه تاسو یقین ومنه چې ما سره الفاظ نشته چې کوم الفاظ ما نه زه له غوټولو شکریا ادا کوم او الحمدلله زه فخر پرې کوم زه په خپلو مشرانو او کشرانو د پیک 105 او غیرات او پختو نماز عمر نو انشاء الله تعالی کله تعالی مولا د خدمت مو خرکا هم دا وی غیرات او پختو انشاء الله زو پختو وصل کوم خیر چل هاش تاج محمد ول هاش شفیق شیر خلقنا پتو بیلونو او با د کویانو باندې او په ترانسفورمرو باندې وځه خلی مرکه که خندان راشی پر خبره بنده زی یو وطن دغه پروګرام ته اوسوس راوی زی چیلنج ورکوم چې الحمدلله زمون مشران الحمدلله 2012 نه د خلکو په خدمت کې ته به ما خدمت در څنګه منه کې چې کوم خدمت زمون مشرانو تاسو کړی انشاءالله مرنگی یو پسر از به انشاءالله تازو خدمت کن زیر چاوه یعنی الحمدلله زا فخر کن زا بخبر مشر مند فخر کن مال هر شجی گل منده زا بخبر فخر کن بال سنکتر آلاش تاج محمد منده چه مالا نازی یو یو پلیت فارم دور بو نو انشاءالله تلا مشرانه تاسو کړی مرنګ به انشاءالله یو پسر به زه تاسو خدمت کوم حقوق زما لیسه ته لیلي خلکو ته دي که هغه پېښور ولی که هغه اسلام آباد ولی که هغه پنجاب خلکو ته دي که هغه سند خلکو ته دي که هغه بلوچستان خلکو ته دي ما حق به انشاءالله زه تاسو راوړم و چې تحفه Okay.
شام وبلاد لرا وما علينا الا البلاء.